بسم الله الرحمن الرحیم وَإِذَا خَذْنَا یاد کسو چې واغست منگا میثاقکم وعدستاسنا لا تسفقون دماءکم چې نبتو یوی ویني تاسو ولا تخرجون انفسکم او نبو باسی مرگری خپلا من دیارکم د کورونو خپلونا ثم اقررتم بیا اقرارو کتاسو وانتم تشهدون او ایتاسو گواهان ثم انتم بیا تاسو هؤلائی دغ خلقی تقتلونا چی وجل تاسو انفسکم مرگری خپلا وتخرجون او باسل تاسو فریقا یوڈلا منکم ستاسونا من دیاریم د کورونو خپلونا تظاهرون امداد کوي تاسو علیهم په خلاف د دې کې بالاسم په کولو د ګناه والعدوان او د زیاتی ویاتوکم او کچر تراشی تاسو ته اسارا کې دیان تفادوهم نفدیا ورکی دیتا وهو محرم او دا حرام دی علیکم بتاسو باندې اخراجهم اباسل د دی افتؤمنون ببعض الكتاب آیا ایمان روڑی تاسو ببعضی صد کتاب وتکفرون ببعض و انکار کوئی د بعضنا فما جزاء نصد سزا من یفعل ذالک چاچوک دا کار منکم ستاسونا یا ند سزا داغ چاچوی کدا کار ستاسونا الا خزی مگر رسوائی دا فی الحیات الدنیا پجوند دنیا کی ویوم القیامت یو پرز قیامت یردونا واپس بکنشی الى اشد العذاب سغ عذاب تا وما اللہ ندی اللہ بعافر خبر اما داغسنا تعملون چکوی تاسو اولئک الذین دعوا کسان دی اشتروا الحیات الدنیا چې واغست ژوند د دنیا ژوند معمولی لرا بالآخرت فآخرت فلا یخفف سبک بنکړی شي عنهم العذاب د دین عذاب ولا هم ینصرون او نه به د امداد وکړی شي